قانون وزارت ویلي چې هیڅکله به پر پاکستان سکاره په کلدار ونه پلورو. په سلامونو مهار کلی کوم زموږ یوټیوب چینل ته پخیر راغلی. که غواړئ په بشپړه توګه معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو راسره تر پایه وګورئ. د قانون او پټرولیم وزارت وایي چې نړیوال بازار ته په کتو سره د ډبرو سکاره پلوري او اوس مهال یې بیه شاوخوا 200 امریکایي ډالره ده. د دې وزارت سرپرست وزیر شهابالدین دلاور له ملي ټلویزیون سره په یو ځانګړې مرکه کې ویلي چې له هیڅ هیواد سره پر نورو پیسو د قانونو په پلورلو کې معامله نه کوي او له پاکستان سره تر اوسه په کلداره سکاره نه دي پلورل شوي او نه به راتلونکي کې دا کار ترسره کړي. نوموړي دغه راز زیاته کړې چې افغانستان اوس مهال په زیاته اندازه د ډبرو د سکرو کانونه لري او شاوخوا 1 میلیارډ ډالر هر کال له دې سکرو څخه افغانستان ترلاسه کولی شي. د ویلو ده چې په دې وروستیو کې داسې راپورونه ورکړل شوي وو چې ګواکې له افغانستان څخه پاکستان ته صادرېدونکي سکاره په کلدارو باندې پلورل کیږي، خو د قانون وزارت سرپرست وایي چې په بهرنۍ کرنسۍ هیڅکله معامله نه کوي. دا و زموږ نننۍ چمتو شوی ویډیو. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.